إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، پیغمبر صلى الله عليه وسلم مبارک سیرت بیانیدو بتوفیق الله او پاغ سیرت کی آغا حادثات او واقعات بیانیدو کم واقعات چی دا غزو خندق نباد او دا بنو قریزه سره دا غزان بعد را پیخشی واقعات دا صلح حدیبیه پوری بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا منز منز کی کسان لگلی دی مختلف و علاقوت او دا غی تفصیل پا خپل زکی شیو پتیر شیوی او آخرنی بیان کی بعض اغا سری اگانی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لے گلی وی دا غی تفصیل و وضاحت شئو نن با انشاءاللہ باقی چی کم حادثات تی و واقعات تی اغا با بیانی گی آخرین یہ واقعہ منگ بیان کردی و پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بنو سلیم تا پا جمو ملاقہ کی اگوی تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو سریعہ لے گلے و دا زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ پا مشرطیہ کی داگین بعد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بلے و سریعہ لے گلے داگین بعد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بلے و سریعہ لے گلے چی دا شپگم کال دا ہجرتو او میاشت جماد الاولا وا او دا زمنگ کمی دے او نقصان دے چی منگت دا اسلامی میاشت دا ندیا دے طول ترتیب آغا دا میلادی تاریخ بانی دا انگریزانو پا تاریخ بان دی روان دے او زمان چی کم اصلی تاریخ تے ہجری آغا منگا گزار کردے شاتم پریخو دے او بیاوائیو منگا ولی مسلمانان ننسبا ولی زلی دے مسلمانانو زن پا خپل کم زورے کردے خپل تاریخ راگستے دے آغا گزار کردے دا پردو پا تاریخونو بورین خطی دی دا میاش دا جماد الاولا و او شپگم کال دا ہجرتو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ بیا ولیگو عیس دا ولیگو عیس پساد باندی او دا غسر یوسل او یا کسانی وسر ملگری کلو دا زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ تا سب دیر دیسے واقعات ووری بدی سیرت کی جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پی زید بن حارثہ مشر کرے او دے ازوانو تعجب دنن سبا پزوانانو باندی چی اگوی ندے اسلام خزمتو کو ندے ملک و قوم خزمتو کو پا خواہشاتو کے او پا لوبو کے او پا ٹوگو ٹکالو کے پراتھے دی اکثر ملگری دا تپوس کی زمان دا بینون ووری بیدا ہوئی مطلب و مقصد دے جدا بچتا مشر
او سپین ګیره سړی به تعجب کوي چې کله ما ویني. اوس دې زه پاکستان ته تللم بعضو ملګرو تعجب کو. ما تعجب نه دی پکار په دې باندې ځکه چې زموږ سیرت رواله د مسلمانانو نو دا ټول کار د ځوانانو سره و. اکثر په سیرت کې چې کم ازمری یادیږي د مؤمنانو نو هغه ټول ځوانان. خو نن سبا چې کله موږ یو ځوان وینو چې هغه په یو شعبه کې مخکې شوی نو تعجب کې پرېږو چې یاره دا څنګه. نو دا خبره صحیح ده چې د نن سبا زمانې مطابق دا د تعجب خبره ځکه چې نن سبا خو ځوانان هغه د دې کارونو نه دي چې د اسلام او د مسلمانانو خدمتو کې اکثر الا من رحمه ربي چې الله پرې رحم کړی هغه لږ دي لږ دي هغه د شمار دي چې هغوی د اسلام او د مسلمانانو خدمت کولی شي او لګیا دي کوي یې په ځوانۍ کې. نور اکثر علما او دعات چې دي هغه بوډاګان دي سپینګیري دي مشران دي. خو د دعوت په دې لاره کې او د علم په دې لاره کې داسې تا ته به ډېر لږ ځوانان میلاو شي چې هغوی په ځوانۍ کې د امت خدمت کوي. اکثر ملګري تعجب کې پرېوځي دا څنګه او ته ما دا تعجب خبره خو نه ده چې موږ د اسلام او د مسلمانانو خدمت په ځوانۍ کې ونه کړو کله به کوو. او دا علم چې انسان یې طلب کوي او اراده خالصي الله یې ورته اسانوي الله دا لارې کولوي. بیا ما هغه ملګرو ته ما سیرت وګورئ د صحابه کرامو لکه زید بن حارثه ته اوس وګوره ځوانه لږ دي خصوصو ځایونو ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم لېږلی دی او دی مشر دی. او زمونږ ځوانان د مزدورو نه د لوبو نه د ښځې او د بچو نه او د کور نه او د دې کیسو نه نه دي دمه بیا چې بوډای شي او کله او دس د ټوخي سره ماتیږي نو بیا په جومات کې کینی. بیا به ته څه خدمتو کې د اسلام او د مسلمانانو خپل خدمت نشي کولی د بل چا به څه وکړي. اصل د کار د زموري ده د ځوانانو ده او د هر امت مستقبل هغه ځوانان دي ځکه دا خبره یاده ساتئ که ته د یو قوم مستقبل معلومول غواړي نو مستقبل خو غیب دی او غیب د چا سره دی خو د الله سره دی د غیب و علم هغه د الله سره دی. خو بیا هم بعض علامات او نښې شتي چې په هغې باندې موږ د یو قوم مستقبل معلومولی شو. څه نه څه چې یاره غالبا خبره ده چې داسې به یي غالبا خبره کې روان ګمان یې نو یې دغه قوم ځوانانو ته وګوره کله چې دغه قوم ځوانان دي ولیدو نو پوه شي چې دا د دې قوم مستقبل دی. زمونږ ځوانانو ته چې نن سبا وګوري د دوی د ویښتو ته د دوی د کپړو ته د دوی د ناستې پاستې ته د دوی د ډمټوب ته د دوی د بد اخلاقۍ ته د دوی د بې حیايۍ ته او کومه بې شرمي چې پکې ده هغې ته سړی وګورو نو سړی پس دا سر ونیسي او کینی چې دا زمونږ د قوم مستقبل دی هغه په دې حال دی. بوډاګانو خو ژوند تیر کړی دی او ختم شوي دی او خو تلو وهلی دي. کوم چې پاتې مستقبل دی هغه په دې حال دی. نو دا یو فایده مې د ذکر کړه خصوصا دې ځوانانو ته چې تاسو به ځای په ځای د زید بن حارثه رضی الله عنه هغه تاسو اورئ او دا یو ځوان هلک و. زید بن حارثه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ولې ګو د یوسل او یا کسانو سره هدف سو د څه لپاره لېږلو د دې لپاره لېږلو چې د قریش یو قبیله یو قافله را روانه و د شام نه او د دې مشر ابو العاص بن الربيع. ابو العاص بن الربيع رضی الله عنه به وروسته مسلمان شوی و خو دې وخت کې د مشرکانو ملګری و او دا کس چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم لور زینب پی واده وه او د دې واقعې تفصیل مته اوس ته بیان کړی مو دی په بدر کې قیدی شوی مو په څه طریقه باندې بیا ازاد شوی ما تفصیل په خپل ذکر کړم. ابو العاص بن الربيع
اغد دي قافلي اميرو نو زيد بن حارثه سرد يوسل ويا كسانو دا قافله را غير اكڑا تجارتي قافله ودير مالونه بكيو دير مالي دا وين قبضكو دا كسان تور قبضكو او وي اكثر باي كي سپين زرو چاغد صفوان ابن اميو دا داغم مالو دا سپين زر اكثر دا غو او سا کسانی تی قیدیان کرو جاوی دی قافلی سرو فا آغو قیدیانو کی یو ابو العاص بن ربیعو سوک چی دی قافلی سو مشر و امیرو اغا بکیم قیدی شو خا ابو العاص بن ربیع دا دیر مخوریز انسانو پا مککی او مشهور تاجرو او دی دا حالا بنت خویلت دي دا غيز زويو او حالة بنت خويلد دا دا خديجة بنت خويلد رضي الله عنها خوروة نو دا ابو العاص دي دا دا خديجة خوريو دير مخوريز انسانو دير امانتگر انسان چه كل مدينة روستو قيديانو كي نو ابو العاص لار پا زينب رضي الله عنها پسي دا شپي دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پلور پسی دار دا خزا و مخ کی او زینب رضی اللہ عنہ کو اجرت کرو دا خوانی پری خو دے او دے مشرکو ندے پسی ورگای ورطیوی وی تمالا امن و امان راکا اگو تی سید او اگو تی زبستا خبرم دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کما اگو تی دا مالون مالا واپس رکی زکر چی دا قریش پا ما بندی یقینو و تیوی سید زبد خواب لار سر خبرو کم و دا مال بدلم واپس درکی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی سحر منزل رووتو وی فکبر و کبر الناس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا زورو وی اللہ اکبر قولو خلقو وی اللہ اکبر قیدیانی روستی گو پورا قافلہ دا سرد مالا نو زینب رضی اللہ عنہ آوازو کو دا شانہ کمزکی چب زنانہ کی ناستی بجومات کی دا غزین آوازو کو ایوہ الناس انی قد اجرتو ابا العاص بن الربیع انی قد اجرتو ابا العاص بن الربیع ما ابو العاص بن الربیع لدخبل تربنا امان ورکو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کل منس ختم کو سلامی وگرزو نو دی خلکو تی دوی ایوہ الناس هل سمعتم ما سمعتو تاسو دا خبر وورد کم جمع وورد او تیاو نو ای بیدا خبر یاد ساتی چی مام دق دا خبر وورد زمخ کی دی قسین خبر نوم خودوم رد چی یو ادنا مسلمان او یو کمزور مسلمان هم چال امان ورکی چی دے زمان پا عہدہ و دغا کیشو امان کیشو دیتا بسوک سنوائی نو نور مسلمانان بوتا سنوائی نو ابو العاص تا سموائی پی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لیڑ پا دیخ پای لور پسی پا زینب رضی اللہ عنہ پسی و تیوی اغیر ورطا دا خبر شروع کرا وی ان ابا العاص ابن الربیع ان قرب فابن عم ویا رسول اللہ کا رشتہ والا لٹو ابو العاص لنو زمان دے ترز ویرے و ان بعد فا ابو ولد او کدغ رشتے نشی نو زمان دے بچو پلار دے او زد اخبل تربنا دل امان ورکومو دتا بسنوائی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو یہ سیدہ بیاغیو تو یا رسول اللہ کم مالون جیتا سو آغستی دی زید بن حارث را ورید آغا مالون او تم واپس کی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم و تیوی سید بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آغا کسانو تی خبر ولگو کمو چی دا مال آغستو دا ابو العاص وی ان هذا الرجل دا سڑی چی کم دا ابو العاص تا اشارہ اکر مننا حیث قد علمتم دے دی سلی چی کم منگ سر رشتہ دا غطا سپتہ دا معلوم دا چی پتہ بندی زمان لور وادا دا
داغین علا او سرم رشته دیم دا قریش بخاندان کیو او تاسو دا دن مال اغسته دی قافله کی مال دا دب زیمواری که وقت تاسو اغسته دی فا این تحسینو و تردو علیه الذی لهو فا اینا نحبو ذالک که تاسو چرت دی سڑی سر احسانو که و دا مال ورته واپس که نو زمان خدا خبر خوخد و این ابیتم فهو فیء الله الذي افاء علیکم فانتم احق به او که تاسو انکارو که چینا دا مال من نور کونو بیا خود که مال لی چلی تاسو لدر کڑی تاسو حق داری استعمال رو لیشی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ما جزیده یعنی اگوی تا یو قسم درخواست پیش کو کتاسو غواری یو دا سڑی دا مال ولا واپس ورکی یوڑی رکھا دا کنی ورکوی یستاسو مرزی دا حدر ونکو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا دا غاق عجیزی و او سمر چیو انسان عجزی او حدیث کی دا رکلی دی اللہ سبحانه وتعالی دا غاق مقام مچتی پا زن کی دا عجزی دا صفت پیدا کی و دیز کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آدھروں کو ولی شو جدی سیو کہ آدھری ونکو و قسم درخواست دی ملگرو سر داخل کو کتا سیو کرن دا عجزی دا صفت پا دیس رب دی اللہ وزلی پا دنیا کی و پا آخرت کی او تکبر انسان خزلی لکی سمر چیتا کی تکبرو دم رب تلری دا اللہ نا او دا دی مخلوقاتو نا تا اس طرح دا خبر بین کڑمو چی دا متکبر انسان مثال دیسی دے چی دے دا غرب سوک والار لے او دا خلق و تلان دی طول والخ کاری دے پوری خان دی خودت دی قمقل تا دا پتنیشی چی دے خلق و تم دے اوڑو کی اخ کاری لان دینا دا خلق چی دا گور اگوی تا دے سخ کاری اوڑو کی او زلیل او تخ کاری دا متکبر خدا مطلبی چی دا خلق کسی ماس رب دیر محبت کئیو زمان دی کردار دلاسه او خبر نی چی سمر انسان متکبری دومرت خلق لری زنتی لری ساتی او متکبر باو کیسا بچا سورانویل علیشی خپل دنیا متباکی و آخرت متباکی اللہ وی وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحَا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا الله ما قرز بزمك كي متكبرة نزم هذا زمكش لو لا يشي بقدمون سرا ونو يأنا أو نا اللوي زم هذا غرون دنجيديش تفسوك لدل يجب قدم سر الازمكش لولي نا او نسوك دي غرونو نا او نسوك دي غرون ندن شوير اللا دي بمون طولك دا عجزي دا صفت بيداك صحابة كرام قم ناشنا خلقو نجوز دا پیغمبر كما خبر خوخ دا دي بسنگ دا غين علاو ببلا خبر بند عملوك ويغوي يا رسول الله بل نرده عليه ايدا اللہ پیغمبره بس من دا مال واپس ورکو ابو العاصل هار یو سڑی چی سی شی وڑا وقت طولی رو کچا لوخ وڑا دے کچا دا اوخ دا تڑلو آگا پڑے وڑا دے محاری وڑا دے سی شی وڑا دے هار شی واپس را گا ابو العاصل ورکوی دست آگا مال دے ابو العاصل ار مکیت چی کل مکی تلالنو هر سڑی تے دا غاغ مال واپس کو بیو تدوی چی اے قریش والاو هل بقی لی احد منکم عندی مال لم یاخذو تاسو کی دا چا مال خو ماسر ندے پاتی شوی کرنے چی نی اغسط اگو تی نانا فجزاک اللہ خیرا فقد وجدناک وفیا کریما او دیو توی اغوی ورطوی تقو منگا دمخ کی ندقشان امانتگر انسان مندلوی تقو امانتگر انسانی کریم انسانی لوز پورا که طول مال دی واپس راولو توی سیدہ فانا اشہدو ان لا الہ الا اللہ وان محمدن عبده ورسولو
نو به دا خبره د ساتي زده دي گواہی کوم چې د عبادت حقدار یک یوازې الله دی او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د الله بنده دی او د الله حقیقی پیغمبر دی. خا نو د اسلام د په مدینه کې ورنه قبل او چې په مکه کې قبول کو په خپل وضاحت وکړو وی زما زړه ته اسلام په مدینه کې کوشه او مال ته اسلام قبلو خو په دې مې هلته قبول نه کړو چې سبا له به تاسو دا وایي چې د چې د اسلام قبول کو دی د دې لپاره قبول کو چې زموږ د مالونه وخوري. د هغې ځله سما ستاسو دا مالونه چې مې تاسو ته واپس کړو قصه ختمه شوه د دې نه بعد اوزه اعلان کوم چې زه مسلمان یم. لاړ هجرت وکړو پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې د محرم میاشت وه اووم کال د هجرې و چې دی لاړ پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتا ہے لوری عمرہ واپس کرے سوک زینب رضی اللہ عنہ پاکہ زور نکاہ نوی نکاہی نہ دکڑی وجدہ چی دغه وقت پوری آغایتون اللہ نو نازل شوی بکمو کی جدہ دی چی مسلمانان خزی بکا فران و منی حرامی دی آغایتون اللہ نو نازل شوی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ام آغا زر نکاہ باندی دا خپل لور واپس کرے ابو العاص ابن الربیع رضی اللہ عنہ دستا خزر اوال امام احمد بن حنبل رحمه الله حدیث روڑے عبداللہ بن عباس ہوئی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اخبر لور واپس کرا علی ابی العاص بن الربیع ابو العاص بن الربیع تا وکان اسلامها قبل اسلامه بست سنین علی النکاح الاول على النكاح الأول بقيلت بدي ده حديث مديد بارزي كركو على النكاح الأول ما ندا دا جي أغزر نكاح باندي واپس كده أو شبك كالة دي ده هجرت بمنس كيو مطلب دلت داي نور زينب رضي الله عنها مخي اسلام قبول كده وده هجرتهم ده شبك كالة شيو كده نو ده زينب ده هجرتنا تقریبا شپک کال بعد ابو العاص بن الربیع چی دا غی اسلام قبول کرده دی. هرچی باز حدیثونو که دیسی رازی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بوله نه مهر که خوداو نوی نکای و ترلا نا آغا حدیثون سندن آغا سندن کم زوری دی. ابو العاص بن الربیع رضی اللہ عنہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دبانی بیر دیر زیاد مئینو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کلا دا لوری و تو واپس کرنو دا دی رشتی صفتی وکو زکا مسور ابن مخرم رضی اللہ عنہ وی ما دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ناوری دلو جاگا تقریر کی داویلو چا انکحتو ابا العاص بن الربیع فحدثنی وصدقنی ابا العاص بن الربیع لما اخبر لور ورکڑا ورکڑی میوا او ما سر رشتی ویلی دی ہمیشہ و دی رشتی نا انسان دی وهو روایت کی رضی چی ووعدنی فوفا لی او ما سرے چی کم لوزون دی ابو العاص کری دی ناغل لوزون پورا کری دی مطلب چی دیر رشتین انسان دی دیر وفادہر انسان دی ابو العاص او بے چی کل اسلام قبول کنو بیا خو خوچت انسان تی اللہ جوڑ کو زکی بیا خو صحابی شو او اللہ تی رضی شو وغاد اللہ نرازی خواہ دا لوز کم یو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سرے کڑو آگے پورا کڑو نگه تا سیادی سری پوتا اشاره کوم چی دا بدر دا غزانه چی کم اویا قیدیان را وستشیو نو یو پکی سو کو ابو العاص پکی ہو نو زینب رضی اللہ عنہ پا آغا ورزو کی حجرت نو کڑے دکھاو نر اپری خودا اغید مکین یو امیل لولے گو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا چی دا امیل والے یو زما دا خاو نر اپری دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی اگا امیل ولی دو پا جڑا شو زکی چی اگا امیل دا غید مورو دا خدیجہ رضی اللہ عنہ نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اخپل بیبیو تر عید شو پا جڑا شو لورو تم را عید شو نو پری خو دوی دے ازاد کو خو پا دے شرط باندی چی دے کل مکی تا ورسی نو زمان لور زینب دل ترولی گی مدینی تا دا لوزی ہو سر کڑو او اگر بیا پا دی لوز بانی پاتی شو چی کل مکی تا ورسی دو نو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا لوری واپس
مدينيتا غير ولي قلا تدي أبو العاص بن الربيع نا ده زينب دو بچي پیدا شيو ديو عليكو بل جنيوة عليك علي رضي الله عنه او جني أمامة أمامة وعلي ده دو بچي ده زينب چي دينو ده أبو العاص نا پیدا شيو هر چي ده علي ده نو دیوی پا کم ورزو کی چی دی بلوغ تنیج دی شیو پا آغا ورزو کی مر شیو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا فتح مکی پا موقع باندی دی پا خپل سورلی بانیم زن سر شاہ تکینا ولو او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا جون کی وفات شیوی دا لک امام چی کم دا معشوم نو دا پاتی شیو دا دی واقعیت بینوما دا با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بی دمر مئینو حدیث کی رضی پو صحیح بخاری سی مسلم کی حدیث سی دا ابو قتادہ رضی اللہ عنہ ابرز مونگ دی مشکات پا درس کی ہوئی چانا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کان یصلی وہو حامل امامہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با موز کو او دا منزب پا دوران کی بیزان سے رسوک نوالی و امامہ فإذا سجد وضعها وإذا قام حملها پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی با سجدی لتو اما شو بے کین والا بے چی با کل سجدی نر پاسی دو اما شو بے زن سر غیق کونی والا گور دین دا ثابتی گی چی دا ما شو منانو جمعات ترا وسط پکار دی او دا زن سر عدد کول پکار دی پا منزونو باندی بلت دین شفقت دا ما شو منانو سر محبت دا ہوئی سر و دا سی دا جہل خبری دی چه منگ تلیر پاتی شیو دی قسم حدیثونا او زمنگ اکثر مولیانو منگ تا بین کری نی حال تا دا حدیثو دا علم ناشنا علم دی حال تا حدیثو پی جنی نا وصو الحمدللہ سنس دا خلق را بیدار شنو قرآن و حدیثو پی جن دوگنی حال تا سوک لدا قرآن تذکیر خوبا کی کیگی کلا نا کلا خود حدیثونو تذکیر دا سر نیشتی پا دی حدیثونو پوری باز جاہلان خان دی مزاق کئی ٹوغی پوری کئی او منگ تا دا وی پیغمبر خو دا زن سر نوسی را وستی و جماعت تا نو تاسو ولی نراولی تاسو خواهی چی پیغمبر کم کارو کی منگے کو نو جاہلا ادی مطلب خود دانی جی تا و منزد رازی و زن سر بلازی منشوم راولی یا منشوم براولی مطلب دا دی دا شو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا کارو کو یا دی نوازی شو چی کچر تا دا قسم حالاتی نو دیسی بکے منگم الحمدللہ با دی کسی شرم نمحسوس ہو او کدیسی حدیث سر بندرالا کووی بلکلی کو جزان سر بچے نوسے نوسی دا مجزان سر منزل را وستے شو الحمدللہ او کدیسی حالاتی چی سجدہ کی کینو او بید سجدہ نبادی غیق کینو سنون پہ عمل کرو منگ زمان دا منزون سا دا پیغمبر دا منزون نغورا ندی نا زمان دا خوشو دا منزون دا اگر دا خوشو ندی روا چا غیو کار کردے دنو تقوادار انسان پہ دی انسانانو کیا غو دا اللہ ندیر یری دن کے انسان آگو اگر دا کار کردے ہو جائز دیکھے نو دا اماما دیس کی میرا تذکرہ پا دیو کرد آگا دا بچو دا ابو العاص چی تاسو با دا حدیث ہو رہی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم امامہ پا غیق کنولی ومانزکی دا امامہ سوک دنو آگا امامہ دادا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دی باندی دیر زیاد مئینو مانزل بہم بوزان سرا او بلدہ چی حدیث کی رضی امام احمد بن حنبل رحمه اللہ روڑے دے عائشہ رضی اللہ عنہ روایت تے وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لچا دے نجاشی دے طرفنا یو کپڑے روڑا او پاغی کی دے سپینو زرو او دیسی نور قیمتی کانی پکی لگی دیلی پا کپڑے کی دیرہ خیستے کپڑا وا وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم امامت آوازکو ورتوی تحلی
يتحلي بهذا يا بني ويلور ده كبر والد زان ده بارا استعمال وا دليل دي باندين چي نيكلا پا کار ده چيرن وسو سرا ده مين محبت معاملة كي او بيا آغن وسي چي ده لور ده طرف ني آغم خپل بچي یو قسم گنلے کی دي كبا زمان ده پختانه او اکثر علاقو کی ده رواج ده چي ده جنئی زوے یا ده لور لور پا غیق کیا غستوی ده شرم ده درشان ده آغا او خیسر اگر زیده چی خور پی واده نوی ده شرم ده ده باز علاقو کی وسو مشتی ده وسو برغدیر زیاده خو وس ده جهل کم شوی ده خو باز علاقو کی لاشتی زمالوی وسو با ده لور زوی با مارا غستی غیق کیو مینو ولی ده خو ده شرم خبره ده نو ده حدیث نده واضح شو چی ده کسی شرم نیشتی پکی زکی چی پا مخلوق کی غیرتی مخلوق سوکتے اگا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے او اگا دا نوسیق زن سرینی ولی دا غیر کینو دے کسا حرج نیشتی خدا امام رضی اللہ عنہ نیشتی وچی ملشے خبیا والاللہ جنور کو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے خوالہ تلیو تا اس طبع واقعی دے کنی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لور سے کسان راولے گل چیز ما دے بچین ساوزی تراشا نو بعض علماء دوئی چی دے دا غیر زویو دیکھ چی حدیث کی دی ان ابن لی قبط زمان یو بچے دے یو زوی می دے او غمر کی گی تراشا و صحیح خبر دا دا پا مسند دا امام احمد کی بسی سند سرے و حدیث دے اسامہ بن زید وی وی اتی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بی امیمہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسی دا ما شمر وستے شیو دا امامہ دا زینب لور و نفسها تقعقاو کأنها فی شنن او دا غید سا گڑ وڑے شیو خوزید لیکن انسان نجی سوزی ناغ دا لوری وا زینو سوکوا لور وا او بچے لور تم بچے وے لکی گی او زویتا ہم بچے وے لکی گی نو پس صحیح بخاری صحیح مسلم کی اگر حدیث تے دا اسامہ بن زید منگ بین کڑے اندے پر سودر سنو کی چی اگر سکسان راولے گل پر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسی چیز ہما اگر بچے ساتی وزینو تراش فاعتینا تراش اگر پسی واپس سکسان ولے گل یقرئو السلام پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پی سلام ہوئے او بیدہ خبر و توکڑے چھے ان لیللہ ما آخذ و لہو ما آطا و کل شئین عندہ بی اجل مسمہ فالتصبر والتحتسب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم و تیوی بس سچی دی دام دا اللہ دی سچی واقعستی شو دام دا چاہ دی دا اللہ دی و دا اللہ ہر کار پی و نیٹا باندی و تصبر کوا و دا اللہ نا دا سواب و دا اجرون امید سات و فارسلت الیہ تقسم علیہ لیعتینہا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسی بیا کسان رہو لگلو قسم ہو لگلو چی لازم برازی ناغ پاسی دو وسر سعد بن عبادہ معاذ بن جبل عبی بن کعب زید بن ثابت و نور سکسان نو فروف عیل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الصبی و نفسه تقاقع پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تاغ ما شم رو چت کڑے شو او دا غدا سا گڑا وڑا شیئے ہوا اسی نکی اسم خرلار خطو ففاضت عینہ دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دستر گو نووخ کی روانی شوی سعد و تیو یا رسول اللہ ما ہا دا دست دی تاس خو منتی دا صبر تلقین را کوئی و ننستاسو دستر گو نووخ کی زینو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیو هذه رحمت جعلها اللہ فی قلوب عباده و انما يرحم اللہ من عباده الرحما نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم و تیوی جی داخو یو دا اللہ کا رحمت تیچلی انسانان و پجلکی اچھا ہو لے دے لگی دلہ سستر کو دا اوہ کیسی اما بلو اس طرح خبر بہنک ندم اشکات پا درس کی چی بیا دا اماما چا توا دے شیوا علی رضی اللہ عنہ علی رضی اللہ عنہ بی بی فاطمہ چی کل وفات شوا نبیا ورسر چی دینا علی رضی اللہ عنہ
د امامه سره واده کړی و. دغه مختصر سیرت ته مې اشاره وکړه د ابو العاص ابن الربيع رضی الله عنه. د هغې نه بعد دا خو د جماد الاولى حادثه وه. جماد الاخره کې جماد الاخره یا جماد الثاني ورته ویل کېږي. هم د دغه شپږم کال د هجرت کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم زید بن حارثه رضی الله عنه بیا ولیږه. تاسو ما په مخه به تاسو د دې ځوان د نوم اورئ. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیا زید بن حارثه رضی الله عنه یو علاقې ته ولیږه چې هغې ته طرف ویل کېږي. طرف طرف د علاقه چې ده د مدینې نه تقریبا شپږ دېرش میله لري یو اوبو د اوبو ځای و ګودر و هغې ته به طرف ویل کېدو. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم زید بن حارثه ولیږو او د هغه سره پنځلس کسان و دغه طرف علاقې ته ولیږو. هلته بنو ثعلبه دلې اوسېدو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم په هغوی پسې ولیږو. نو هلته چې څومره بنډچیان و هغه ټول وتښتېدو او ویرېدو. هغوی کسو پیغمبر راباندې حمله وکړه او دی د لښکر هغه اولني کسان دي او غټ لښکر به کسو وروسته را روان وي. د دې یېرې نه هغوی ټول وتښتېدو. نو زید بن حارثه رضی الله عنه د هغوی نه تقریبا شل اوخان هغې ته مدینې ته راوستو. هېڅ جنګ په دې کې نه دی شوی او په دې سریه کې تقریبا څلور ورځې لګېدلې وي د زید بن حارثه رضی الله عنه. د هغې نه بعد پیغمبر صلی الله علیه وسلم د شعبان په میاشت کې شپږمه هجری د شعبان کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه یو علاقې ته لېږلی و چې هغه علاقې ته ویل کېږي دومة الجندل. هغه علاقې ته عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه هغه مشهور صحابي لېږلی و. عبدالرحمن بن عوف مشهور صحابي دی او د اسلام په تاریخ کې یو پړقېدونکی ستوری دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم د شعبان په دې میاشت کې عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه وغوښتو ورته وی تجهز ځان تیار ساته وی ولی فإني باعثك في سرية من يومك هذا او من الغد وی زه تا د یو سریې سره لېږم یا نن او یا سبا. نو عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه ځان تیار ساتلی و چې سبا شراغه په پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې هغه د ځان سره کېنو. او سیرت کی رازی روایت کی رازی چی وعممه بیده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پخپل لا سغت پٹکے و تڑو او بید آگه دا پاری او جنڈ جوڑ کڑا آگه و لور کڑا یا بلال رضان تیوی دا جنڈ دا لور کڑا او دا و تیوی خذه بسم اللہ و برکته دا اللہ پا نم او برکت سر واخل او بیو تدوی اغزو بسم اللہ جنگ دا چا پا نم کوا دا اللہ پا نم پا دا جنگ شروع کی وفی سبیل اللہ دا اللہ پا نم دا اللہ پا لار کی بے کے فقاتل من کفر باللہ او جنگ بکے دا ہارا غچا سر چی دا اللہ نے انکار کرے ولا تغل او دا مال غنیمت نبا سپٹھے نا ولا تغدر غدر او خیانت بنکے ولا تقتل وليدا ما شمنن بنوجني دې حدیث کې ګوره زمونږ د شریعت هغه درنوالی راښکاره کېږي چې زمونږ د څومره اوچت دین دی او څومره اوچت شریعت دی. ګوره غدر بنه کې غدر مطلب دی چې ته چا سره لوځو کې او بیا ماتی نو دا غدر به د کافر سره هم نه کې دا خیانت بود کافر سرم نکی او بلده چی ما شمانن با نواجنی. نور حدیثونو کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بدا وسیعت کو وی ما شم با نواجنی زنانه با نواجنی بوداگان با نواجنی او دا غوی دا پیران او ملیان دا با نواجنی او نبی گیرجی ورا نوی تم را خیسته دین تا شبل با کم یو پیدا کئی دم را ها وز دا جدا مسئله ده چې یو سړی د اسلام نه نه دی خبر یو سړی د اسلام نه نه دی خبر او کارونه کینو پاږي شو کې اسلام خو نشي بدنامولې
چی اسلام به بدنامولن اسلام خود دیر اعلا او دیر او چتا و پاکیز دین دی اخو منگت ناشنا عذاب خولی دی وی دکافر دکافر بچه بنو اجنی زنانه بنو اجنی بودا بنو اجنی پاتل دو مسلمانانو اگر زحیران شما چی دا اخبار کل رایشی چی پلانیزی که مسلمان ملکو پلانیزی که دماکه اکڑا پلانیزی که دوم را ملکو حیران شمو تا چی دا خلق دے ممزان تا مسلمان ہوئی حالانکہ شریعت منگ تا داویلی چی تاسو دا کافرانو چی ورسر پا جیہاد کیای نو دا غوی ما شمانان بنو اجنی او دا غوی زنانو بنو اجنی دا غوی بوداگان بنو اجنی دا غوی دا مولیانو پیرانو دا غوی دا وجرو نبزان لری ساتے خدا خلق دی چی دا شریعت نا ندی خبر نو لگیا دی اسلام بدنامی بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اغتوی چی تبا لارشی پا بنو کلب خاندان بسی دا بنو کلب یو قبیلو پا دومت الجندل کیا دومت الجندل دا شام دا کم ملک چی دے سوریا دغت رب ترازی او تقریبا دا شام او دا دی علاقی پا منز کی پینزش پی سفر دے لکا پوخانی سفر مطابق کلی چی باقوی پا اسونو باندی او پو خانو باندی سفر کونو سوش پی بلگی دی پینزش پی بلگی دی دا شام نا دا دی علاقه پوری دومت الجندل دی تو بلگی بیاو تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم داوی چی تبا غویل دا اسلام دعوت ورکی اول دا جنگ نمخی بگوری دا اسلام دعوت ورکی او کچر تستا دا خبر اومنلا او اسلامی قبول کنو فتزوج ابنت ملکیهم نو دا گوی چی کم باچا دے دا گد لرس ربوا دو کی رشتی دا مسلمانانو دیری شو بے خصوصا دے غٹو خلکو سر نو دا اسلام کار پکی مخ کی وزی دا دعوت کار با پکی مخ کی روانی ذکر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تک ہو گوری اگر دیر ودو نکڑی وہ جا سر چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیر ودو نکڑی دی نو دا گی یو وجہ داری چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا ہر قوم سر کوشش کردے چی باو کی او رشتے پیدا کی او رشتے چی دے پیدا کردے بیا بسے کار بکولیشی تا پاک قوم کی را دعوت کار بکولیش بل دا ہر زکی با دی خپلوان پیداش او دا غیوی خزیت تا دڑا لگولی او ناسی کر دا جی زمانگا سخر بابا جی دے او دا جی زمانگا او خیر دیو بس دگو نا تاوی گرا تاوی چی سمرستا رشتی دیری خزی دیری نو دمر با دی سخرگنی سی دیری بای اس تا دیو علاقی نو وادکر اگر علاقی تلال جی خلق باتا کینی پاسی بل علاقی که دم وادکر علتا لال علتا تم خلق کینی پاسی اب بلزی که تم خلق کینی پاسی او دکا یوی تا چی نیسی دا گوی سر چم دیر وقت رشتی وشی بیا گوی دا تم دا سلی توپ نظر نکوری دکی پا مخدینی رینی کنی سلی پا قدر کم شی نو دی دیر و دنو کی او دا فائدن پرت دا چی قدر و عزت با دی سی اگا با دی بی دیر او دا دیر و خلق و سر با دی رشتی ار سڑے با جبی دا زمانگا اکم قوم نا چی دی رشتی کردی تول قوم با دا زمانگا زوم دے ہوئی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم عبدالرحمن بن عوف تم دا ہوئی وی تب دی سی کارو کی چی دا غوی چی کم مشر دے باچا دے دا اگا دا لور سر با وادو کی کچر تا اسلام قبول کو اووسا و کسانی اوسر ملگری کرو ووسا و کسانی دا عبدالرحمن بن عوف رضان سر ملگری کرو عبدالرحمن بن عوف چی کل دومت الجندل علاقیت ورسیدو دری ورزی و دریش بی اغویل دا اسلام دعوت ورکو ناسو ورسر دینی و دا طول بیان کو پا دیر خیست طریقی سر تر دی چی پا دی دری مورز بانی دا گوی باچا چی کمو دا غنمو الاسبغ ابن عمر الکلبی دی اسبغ اسلام قبول کو او غن اسرانیو نو چی کل باچا اسلام قبول کو مشر قبول کی نو کشران خوبی قبلی نو دیرو کشران و سر بی اسلام قبول کو نو عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ بیا کسان ولی گل مدینی تا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زیر ورکی چی اللہ منگلی ولوی فتح را کراغا قوم اگا مشر اسلام قبول کو عبد الرحمن بن عوف بیا دا
اسبق د لور سره واده کو چې کوم د غوی غ بچو تو مادر نو مو دغه جنې تو مادر داغه تو مادر سره بیا واده کو او راي وست مدینه ته داغینه دغه وزویم پیدا شو چې هغه ته لکی ابو سلمہ ابن عبد الرحمن بن عوف رضی الله عنهما نو داغه سریه شو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم لګری و چرته دومتل جندل علاقیته لګلیو دا غینه مد به بل واقعره په خشی و پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو سریه لګلیو د علی بن ابی طالب رضی الله عنه په سرپرستی کې فدك علاقیته فدك وتوی فدك فکاف باندې او دا فدك چې دینو دا یو کلی د کلی نوم دی په دې حجاز علاقه کې او دی او د مدینی په منځ کې تقریبا سفر چې دی نو درې شپې دی یا دوه شپې دی او په دې کې به یهود اوسېدو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د شعبان په میاشت کې سبحان الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ګوره غلی نه دی ناس څومره دی انسان ځان ستړی کړی دی د دین دپاره او زموږ دپاره او چې یو خبره ختمیږي بله چا ختمیږي بله ټول ژون د الله دین دپاره تیر کړی ځکه خو الله په مخلوقاتو کې غوره مخلوق ګرځولی دی نو د علی بن ابي طالب د شپږم کال د شعبان په میاشت کې ولېږو او د ده سره سل کسان ولېږل هلته په فدق کې بنو سعد بن بکر یو خاندانو یا یو د هغوی یو شاخو چې هغو ته ویل کېږي بنو عبدالله بن سعد پیغمبر صلی الله علیه وسلم ولې په دوی پسې دا کسان ولېږل وجه د هغې دا وه چې چا دا ویلي وو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته چې دا بنو عبدالله بن سعد چې کوم خاندان دی او کومه قبیله ده کورنۍ ده دوی دا کوشش کوي چې موږ د خیبر د یهودو سره یو لار جوړو چې د مسلمانانو په خلاف شي هلته یهود خو شړلی شي و نو چېرته اوسېدو یهود خیبر ته تللي وو دی قبیلې او دی کورنۍ کوشش کوو چې موږ د یهودو سره څه لار خپله روانه کړو پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبر شو چې ښه اوس دوی د یهودو سره لار جوړوي زموږ په خلاف باندې علی بن ابي طالب ووتو د شپې به سفر کوو او د ورځې به بیا پټېدو تر دې چې یو علاقې ته ورسېدو هغه علاقې نوم و همج په هغه همج علاقه کې علی بن ابي طالب رضی الله عنه دلی یو جاسوس ونیو د هغوی ورته ویي ته څوک او ته هغه شاته چې کوم بنو سعد قبیله ده د هغوی په باره کې درسره څه علم شتي او که نه هغه وي لا علم لی به نه نه وایي ماته څه پته نشته جاسوس انکار وکړو چې انکار یې وکړو علی بن ابي طالب رضی الله عنه سختي وکړه ویو ناغا اقرار کو چې او زه د غوی جاسوس یم او زه غوی را لګلې د دې لپاره وم چې تلاړ شه خیبر ته او خیبر کې چې کوم يهود دی غوی ته وایا چې موږ به د غوی سره مرسته کوو د دغه يهود سره خو دوی به موږ له د خیبر د کجورو نه کجوري را کوي د خیبر د کجورو نه به موږ سره کوي کجوری ورا کی او موږ سره مرسته وکړو په دې به موږ د يهودو سره لوځو کو د دې لګل او د دې خبرې د پاره هغه ته شي شو د استاسو د قوم چی شو هغه خپل تخپل ذکر او تقریبا 200 کسان دی او وبر بن علیم د په غوی باندې مشر دی بس هغه ته موږ سره ځي چې د کسان موږ ونی شو وی زبر سره زم خو په دې شرط باندې چې بیا به مال امن را کوي او ماته به نقصان نه رسوي او ته سیته ته به نقصان نه رسوي او بس زه وته خو ویدا زیری اچانک په غوی حمله وکړه او دا بنو سعد سره د خزو چې څومره راجم شي ټول وتختیتو نو په هغه ځکه چې 1500 وخان او تقریبا 2000 بيزي او غړي دایتي قبضه کړی علی بن ابي طالب رضی الله عنه او به واپس مدینه ته راغی نو په دې کې سجنګ سره نه دی مخ شوی سجنګ پکې نه دی را پیښ شوی د یو واقع را پی خشیو د شعبان په میاشت کې د دې نه بعد بیا غټه واقع چې کومه را پی خشیو د هغه ذکر کو ک په دې درس کې پوره شو کنه پوره نشو نو بیا به بل درس ته پرید سریه د عبد الله ابن
عتيك رضي الله عنه، عبد الله بن عتيك رضي الله عنه، عتيك بكاف باندي عبد الله بن عتيك بقاف باني نا بس زمان ده خلق شيء لهجه بقاف باني نا قاف ولا تعتيك وي عتيقي أو ده شيء شيء عتيك عبد الله بن عتيك رضي الله عنه. دي واقعي مختصر وزاحت بزيت أستبيانكم ده ديرنا شنا واقع ده ديرنا شنا پیغمبر صلى الله عليه وسلم چې کله د خندق د غزانه د مشو او د بنو قریزه سره د جنگ نه بعد چې پیغمبر صلی الله عليه وسلم پارام شو، یو کس ابو رافع سلام ابن ابي الحقيق، دا خبيث دي سلام ابو رافع دي سي چل کړو چې کله د مدینه باندې دي لخکرو حمله کړو او احزاب او غزوه خندق، نو د پاګی کې ډیر مال لګولې او ډیر مرسته کړې و. دا وي د خلک ټوله جمع کړو د مسلمانانو خلاف، او بل غټ خباست پکې دا چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به ډیر تنګو پاګه به سی به ډیر بدی ردی وي تر دې چې دغه کور ولا به میا دا ول. نو کله چې دا غټي غزاګانې ختمې شوې د بنو قریزه د قصه ختمه شوه د احزاب و ده انصار څو قومونه په مدینه کې دوا کم کم اوس او خزرج خد خزرج سکسان رالو با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بس یا رسول اللہ منگل اجازت راکا چی دا سلام ابن ابی الحقیق مردار کو خوالی دوی دو مگرم کی دو ولی دا خزرج والا رالو وجہ داوا چی التا قبل خبیس کعب ابن الاشرف آغا چی دا کمو کسانو پلاس مردار کرشو نا آغا دا اوس قبیلیو، نو دلتا خزرج دا کوششو چی اوس قبیلیو ولا آغا خبیس مردار کو، نو منگ با دا ابو رافع سلام مردار کو، وغوی با دیو بل سر دا مقابلی کولی چی دا دین پا کارونو که دیو بل نمخ کشی، نزمون پشان چی پا مزدرو که و پا پیسو و پا ریالونو و پا ڈالرو که مخ کشی. عبداللہ ابن کعب ابن مالکوی اغدا قصه بیانی وی دی اوس او د خزرج به دیو بل سره په مخه مقابله و چې اوس به یو کار وکړو، نو بیا به خزرج مونږ به دا کار کوو، چې کله هغوی به دا کار وکړو دوی به مونږ به دا کار کوو. نو دا د رمضان میاشت وه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا کسان لیږلي وو، د رمضان په میاشت کې او شپږم کال دی د هجرې، شپږ کسان رالو د خزرج د قبیلې شپږ کسان، او دوی یا رسول الله موږ له اجازت راکړه موږ سلام ابن ابي الحقيق مردارو، ځکه چې هغه تاسو تنګۍ په تاسو پسې خبرې کوي. دا شپږ کسان څوک وو؟ په دوی کې یو عبدالله بن عتیق دی مشر یې دی، دویم عبدالله بن عتبه، مسعود بن سنان، عبدالله بن انیس، ابو قتاده او خزاعي بن اسود رضی الله عنهم اجمعین. شپږ کسان راغلل وی موږ ځو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته سیده لاړش لار شي او په غوي باندې عبد الله بن عتيق دای په مشرکو. نو کله چې دوی وته پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته نصیحت کو ګوري وي زنانه به نه وجني او ماشوم به نه وجني ګوري، هغه سید یا رسول الله د دین زمریان دي. چې کله دوی لاړو خیبر ته نالت دي ابو رافع یو قلاوا خبیث غټه قلاوه ډېر مالدار سړی و، نو دوی دې قلا ته نږدې شو او د نور د ډوبېدو وخو د بالکل اخرنی وخو د نور د ډوبېدو دوی دې قلا ته ورسېدو. نو په دغه ټیم کې خلک راووتي د خپل څاروي ډی د سرولو دپاره راویستي و. نو عبدالله بن عتیق دې خپلو ملګرو ته دا ووي وي تاسو په دې خپل ځي کې کښېنئ، یو به ما سره نه راځئ، زه زما او په دې دروازه باندې چې کوم چوکیدار ولاړ دی د ده سره څه دسې خبرې کومه څه چال چلومه کیدی شي کېدی ما دننه دې قلا ته پرېږدي. هغه ته صحیح نو دی راغی دې دروازې ته را نږدې شو او ځان یې په کپړو کې پټ کړی دی.
او دي سیدا کپڑی او چی دی کڑی لکه دی چی سخپل حاجت تا پار روان دی نوی دی بواب و تاوازو که دا چی کم چوکی دارو و تیوی لکه سکه کدن دی قلات رازی خو رازا دا غدا مطبو چی دا خلق پا دی برافع پس رازی دا غوی خپلی مسلی دی خپل دیم براغلی سی خبری لبراغلی نورتوی کدن نزینو ززی گوری دروازو بندو ما قسمتی خو چی تک ٹیم که غدا آوازو کو ای کدن نرازی نرازی زگوری دروازو بندو اغوی زد ورنن ورتم عبداللہ بن عتیق کوئی فکمن تو ذہن میں پٹ ساتلو و ایدہ خلق چی طول دن نرانن ورتو نو دروازی بند کرا او بید دروازی دا چابیانی یو زیکی زورن دیکلو ویزا ما پی نظرو چی دی دا چابیانی کم زیکی زورن تی و پس طریقہ باندی پٹ زبی آگا چابیانو تمیزان ورسو آگا طولی چابیانی می جیب توا چولی او ایده ابو رافع خبیس ده خواله با ده شپی کسان رتلو نا وقت پوری با کیناستو گپ شپ پیلگو نوی پا دق وقت که چی ده خلق طول را جمشیو ما کوشیشو کو ده دروازی با می کولاولی یویو او دنده بنا نوتن بیاو می ده دنی نتاله کولا چی ده بارن را بسو کولاو نکی او ده دوی پا ده قلاکی او خاص کمرو پا ای کیناستو وی ما انتظار کو چی وزده دسر چی دا کم کسان گپ شپ لگی چی دا دوی دا گپ شپ ختم شی نو بیاو بزی زلار شما دا شپی نو آگه دا دیر نا وقت پوری ناسو خیر خوی اگوی خپل گپ شپ و مجلس ختم کلار ووت وی چی سنگ اگوی ووت و ما خپل کار شروع کو پا دی دروازو ننواتم پا قلاک خودی دی دروازی و کمری او هر دروازی و می بیا پزان بزی لٹکوالا او دارا تا پتاوا کچر تا چا امو مما او چا ونی وم نو پریدی می نه پریدی نمخ که چی سوک می ونی سی دا کار کول غواری دا سره دا اللہ و دا اللہ دا پیغمبر دشمن دی ختمول غواری ویزی چی کلا ورسی دا با پا ابو رافع پسی پا ابو رافع سلام ابن ابو الحقیق پسی وی پا ابو رافع پسی چی کزا کلا ورسی دا منو آغاوی دا دیو بنده کردی وان د شپې او د شیو او د بچو په منځ کې پروت اوس وی ماته دا پته نه وه چې دی په کوم ځای کې پروت دی تیاره وه نیمه یې داسې نه چې ګزار وکړم او په بل چا ولګي بل ماشوم یا ښځه څوک رانه ونه لګي وی ما آواز وکړ په زوره چې یا ابا رافع وی هغه ډاری کړه پسې چې من هذا څوک یې وی ما هم دته آواز اندازه ولګوله چې دا سړی په کوم ځای کې دی او پا دقا زکیم یو گزار ده توری وو فاقی سفایده و نکڑا گزار وی خالی لار او گزار خالی لار دوله زی سی معلوم نکو وی چگه اکڑی وی چگه اکڑی جراشی سلی راغلی وی زی داریک دا کمرین روو تا مو بیا پا یو زکی پت شو نوی بیا پسی پا دویم پی رالم او آواز می بدل کو چیز ستا مرست راغلی ما وی ما او تیچی ما ها ده صوتو یا برافع برافع ده تاق و آوازو که سی چل لولی چه ده بنی عملو کرده ده موزدق عبدالله ده آوازی بی بدل کو چه یعنی تا چگه والی زیاغ چگه وریدو سر را لما وی اگر اتوی چی مور ده تباش سوک را گلی ده او ده توری گزاری پا ما بانده او کو وی ما او تیچی ده خودیر بدو جو خود تکم زیکی ویچی زد دا ایم و گزار روانیو که خوبت شوندی ویچی سنگ ما ترا مخامخ شو نو ویچی سمر پا مان که زورو آغش مضبوط گزار مولا ورکو تردی چی داگی دلا سده رولی دو خمال نشو بیا می داگی نباد وی دا توری دا سوکر واغستا او دا پا خیلتا که می دن نکڑا و دی ملات مولا ورسوالا نوی ما تا پتاولا گره چی وز دا مردار شو وز دا سی شو مرده شوید اگه نباد بیا دروازه و می کولاوالی یا دروازه و می کولاوال و روان دا خوش پده نوی تردی چی بیا یو پولی می مخی ترالا او زمان و تا خیال نو نوی اخپا چی می سنگ کتا که خود اخپا می غلط زیکی که خود نو دا پوندی سر دا زی چیره دا وولی دا اومات شد اخپا مات شوا دا خپل چی می سنگ ما تشو دا پندهی نوی دا پندهی می بیا پا خپل پتکی بندی و تلده او بحر تر آلما او دی دروازی سر ناسو
او یمای چې زبه د هغه وخت پوری د دې قلانه نوځم چې سو پوری مات یقیني پته نه لګیدلی چې دا خبيس مړ دی که ژوند دی دګی چې د قلانه وته نو به دن راتلو ته سړي مشکل لی نو یا قضی کې ناسو نو ای سحر چې کړی دی بانګیانو د اواز ما واورېدو نو یو کس پاسېدو اعلان یې وکړو یوازې ده وکړو چې ابو رافع هغه مشهور تاجر د حجاز هغه مړ شوی دی د شپې بې چا ګزارونه کړي دي او مړ شوی دی ما ته پته ولګېده چې سړی ختم شوی دی د هغې نه بعد بیا زه لاړم په خپلو ملګرو پسې او هغوی ته مې وایي چې النجا النجا تادي کوي تادي کوي فقد قتل الله ابا رافع الله چې دغه ابو رافع خبيس مردار کړی موږ وی ځان مدینې ته راورسو سره دغه شپږو کسانو دا ټول یو ځای رالو مدینې ته او ټول کارګورې د یو ځوان کړی داسې ځوانان دي د الله د دین دپاره ناشنا قربانیان یې ورکړي دي وایي چې واپس رالو پیغمبر صلی الله علیه وسلم مسکی وایي ما ته وایي چې څه چلم وکړو ماچې رسول الله مردار کړی هم دی کیسه ختمه شوې ده استاد خپل سي چې ما جي رسول الله دایسي تیار و ما سري دونو د خپل می کته کې خو د بسو خو د خپل ما ته شي دا پندې وي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ما ته ویل خپل دی راوغزو وی لاس په دې سي راخ کو دو وی د کعبه پر رب د قسم خرم ک بیا غي س دړ کړي یا ما ته سپت لګیدلی چې د ما ته د الله وی زما خبر و وکړه نیو دا واقعه په خشي و چې عبد الله ابن عتیق تلو د سلام ابن ابي الحقيق مردارولو د پاره او د سریه پیغمبر صلی الله علیه وسلم لګری و د رمضان په میاشت کې او شپږم کالو د هجرت دې باندې به اکتفا وکړو ان شاء الله باقی چې کوم واقعات دي صلح حدیبیه نه مخکې او بیا د صلح حدیبیه واقع دا به ان شاء الله پر روان درس کې ذکر کوو الله سبحانه وتعالى دې موږ ټول د دغه عظیم انسان په نقش قدم روان کی د کوم انسان چې موږ د سیرت بیانو او الله سبحانه وتعالى دې موږ د دې صحابه کرامو په نقش قدم روان کی او الله سبحانه وتعالى دې زموږ ملاقات د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره په جنت الفردوس کې وکي هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.